الله الرحمن الرحيم ګرانو مالدارانو سلامونه ونیکی هیلی زه تاسو سره د پیډې د جوړولو او مرحله خېما د پیټو چې تاسو ګوري دا او دا ګراس واخه چې دی لري او کله چې وری بي دا به دا شکل په کاسا شکل باندې کېږي دا چاتې دا درې سلو ورځې مالداران مخکې دینه دلته دغه ګوري هوا ګوري چې باران شته کنه شته درې ورځې بعد چې دی به دا راځي دغه د رطوبت اندازه چکې او بعد دغه نه به بل ماشين نه وي چې هغه کې خاخي مو په خاخي باندې دې دا نور مخ په دې خوشي چې کله دې کې د رطوبت اندازه یا د اوبو اندازه کم شي یعنی 90% پورې دا اوبه د لاس اول کې یا 50% پورې اوبه د لاس اول کې بعد دغه نه به بل ماشين راوړي ټیکټر کې تړي او هغه بیرته د دې نه کوم مخکې ماشين نه چې مطلب دې بیرته قطار ته برابرې کړي دا چې کې د بال په شکل باندې ذخیره کړي نو اوله برخه هم دی دا ټیکټر دا وری بل په قطار په شکل باندې برابر کړی دویم دا غي نور څه بل ماشين ناجي درې ورځې بعد شکل دا وچو دا خوري تر څو چې شي دا نور موچي او دا لمده برخه د منځل اړ به بل ماشين ناجي چې کړه خوري چې کله خوره کړل د خوري دون نور څه چې دی یعنی مخه مطمئنه شې دي چې وبه ختم شولې یا کم شولې پکې دا غي نور څه به بل ماشين ناجي چې موږ چکو دا بیرته کوم خوره شي به دا چې دا بیرته قطار ته برابرې چې کله وچي بیا په اخیره کې یو بل غټ ماشین دی چې هغه به راځي موږ څنګه کوو هغه راوړو هم د دې قطار نه چې دی قرار قرار دا واخه ټول لاټولی او یو غټ بال ته جوړوي نو اوله مرحله کې چې دی هغه د ټیکټر یا د مورې بل دی دویمه مرحله کې چې دی د دې عموما بیا د دې وښو چې دا کوم ریبل شوي دي دا د قطار شکل نه خوري په درېمه مرحله کې دا بیرته راټولیږي بیرته دې وړخت راځي او په څلورمه مرحله کې چې دی دا د بال په شکل باندې بیا کولی شي تاسو ذخیره کړئ ولکه کار شکنه دا ګراس یا دا ګراس وو خو نه کېږي دا جوړه دا جوړه دا په معنی